سورة قلم، سورة نون مرتوي، نازل شيء برد سورة علق، نا دوهم سورة ته قلت چمخ کی سورة ملک کی اللہ توحید ثابت کو پرد شرک فی البرکات سرش تبارک اللذی پیولس دلیلنو ندی سورة کے صداقت رسول ذکر کئی کردا مسئلہ چی دی پیغمبر راولیو دا دیر رشتی نے رضو تابداریو کیا خواب ترغيب في التبليغ في مسألة رسول غاري دا مسألة دا غسي يو نمونة ذكر كي دا دنیا دا عذابه دا باغ والو حال فمن ياتيكم بما يمعيني وكنا خا دا باغ والو نخده دنیا كي باغ واغستن بي اي سوكنو چوله ورکره وي يو نمونة ذكر كي تخويف دنیاوي سورت کے سخت زجر دے مجرمان و خلق اللہ چھے دے پیغمبر خلاف یہ کہو دا وحال بیانی پلسو قباحتن سرا چھے لس عیبو ندی پکی لس جرمو ندی پکی یہ پیغمبر داخل اختا خلاف کی او صبر کوا صبر کوا بس بغیر دا صبر نبل سنشتا نو اول تصدیق در رسالت کے ڈیر پا اعلیٰ طریقے باندے نبی اور پسیبا دا معاندین و ذکر کئی چی دا سے عظیم و شان پیغمبر سر گورا خلق دشمنی کئی واللہ بھی چی اگر دشمنی و سرکی ناما تمعلوم دے خوا اگر کی لس عیبو ندی دا بیان کے اب یا تخویف دنیاوی نمونہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نون اللہ کوئی گی مقطعات نہ دے زحا کوئی نون دوات توئی دوات والقلم دوات او قلم دوار گوا دی وما استرون او چسو لکلش پدی باندنا گوا دی سپی لکلشی وما استرون نبس ناری حد خالات معلوم دے خوا چیزا چا قلم یادی قلم خود دیر و خلق دے قلم دا علماء دے قلم دا محدثین دے قلم دا فقہاء دے قلم دا مفسرین دے قلم دا ملائک دے کرام الکاتبین دی او قلم دا حساب کتاب والا و خلق دے دا دفتروں کی جناس کی سمرا چی لکل کی گی دا طول پا دی گوا دی گوا دے قلم آغا چی دا خلق پی لکل کی چی مخ کی سمرا شوی دی او سمرا کی گی او رستو سمرا کی گی دا طول پا دی گوا دی چی مانتا بی نعمت ربک بی مجنون نیتا اے پیغمبرا پا فضل دخ پا رب صلی اللہ ونے ولی دا عرص چی لکل کی گی دا دی طولو اخذ داغذ اینا شوئے دے خان دار سمرا علوم چی دی کنا تا داغنا را رسی دلی دی اٹول پا قرآن کی دی نتا تا سوک لی وانے وئے جی بخبر دا چو دنیا ٹولا داغنا علم حاصل کردے او داغنا روخان شوئے دا او بیاغ تا سوک مجنون وئی ما انتا بی نعمت رب دکا بی مجنون دویم و ان لکا لاجرن غیر ممنون یقیناً ساد پارا دیر اجر دے بے حسابا درین وینک لعلا خلق نازیم او یقیناً تبدا سے اخلاق باندی چا غدیر دران دی خلق نازیم دیر دران اخلاق دی حضرت حشام وی چما تا پوسکو دا عائشنا چما تا نبی علیہ السلام اخلاق و حیام جو نبی علیہ السلام اخلاق سنگو ام المومنین اوئی چی کانا خلقه القرآن قرآن گورا کنا تو نبی علیہ السلام اخلاقو قرآن گورا لعلا خلق عظیم دا طول دا اخلاق فستو بصرو ویبصرونا اے پیغمبرات تبوینی خپل انجام چی اللہ بتا کامیاب کیم او دیبا مؤین اخفل انجام چا اللہ با دی حلاک کی
بأيكم المقتول فتبو لگی چی کم یو پور لیوان توبن خطے دے مفتون فتنہ مصدر دے وزن دے دیر آگل دے چی کم یو پور لیوان توب دے و جنون دے ان ربک هو عالم بے شکر استاخ پوئیگی من ضلان سبیلی پحال لاغچا چی کم راکیگی دا غد لارن وهو عالم بالمعتدین اللہ پوئیگی پاغچا چی ہدایت والا خلق دے فلا تطع المكذبين لا مطلب ده مسلين بتا خلق ولي پاتي كي بس دان سر بدي مرگره كيو من اقصى فقا پستا بدا سر كيو ده بي مطلبه چطا ده مسلح ونكي فده طريقة واس دي تا ده دين عالي خا حضور ده طرم چه ده دي مرگر تيا مكوا فلا تطع المكذبين ده مكذبين خلق ده دی ارس ضرور جن کری دی توحید رسالت قیامت ودو لو تدہنو دی دا ارمان دے چتلو کٹی نرمشی منتا فیدہنون ندیبم تا تبیر نرمشی بیا دی تا سر جگڑی نکی لو تدہنو کد دی ترانیز دیشی لگونتی ندیب تا تبیر رانیز دیشی سستی پسکی مداحنت پسکی پتوحید کے کتا پا دیمہ سلے کی لٹ کو ٹینا رمشی دیمہ سر دیر رانیز دیشی دیر بے خوخی دیخو دغا مطلب دے تلو کو ٹینا خبر مکاوا دا شرک رد مکاوا زمان دا آلیہ و خبر مکاوا دا دیر دیر ارمان لے دیتے مکذبین ہوئے پس گورا نور لس عبنو گورا ولا تتے کل حلافن تو بچاری مرگر تیان کہے دہری او قسم خلون کی مہین ان چسپک دے حمازن اشاری تو ان کے دے مشائم بنمیم تلن کے دے پچو غلے سرا من نائل للخیر منک ان کے دے دا قرآن دا توحید معتدن دا حد نتجاوز کی اسیم ان دیر غٹ گنانگار دے اور تل ان دیر بد اخلاق دے بعد ذلك زمین ادا طولو نرستو اللہ وی بعد ذلك یا معا ذلك را مفسرین وی ادا دی طولو سر بیا و گورا حرامی دے تا گورا حلاف مہین حماز دری مشا سلور نمی منائن تنزو موتد شپگو اسیم و عطل حتو او زنیم نهو او مکذبین یا مخی ذکر کرے ہو او انکان زامالی و بنین لسو دا لسی بطنی دی پدکی دا دے ذکر دا سکی چی دے مالدار دے او زامن یا دیر دی زامالی و بنین فدی باندی دے فخر کی و غرور کی دا ستا مقابلہ کی اولاد دے یا پیغمبرہ ستا دشمن دا سکی لسی بطنی دی پکی خودی کی زنیم دیر خطرناک دے ویزا تطلع علیم آیاتنا بینات اللہ وی کل چلستیشی پا دباندی آیاتنا زمونگا وائی اساتیر الاولین داول پخانو کسی دی ہوئی دا رستو تخویف دے ولی دیر لے بوج رائے پیغمبر باندے چھ دا دمونگا خلاف کئی دا چاہ پوری خاص ندے چھگی دے مکہ معظمہ کی او سڑے ولید نمی او ندا غیا دی نا بس دا سی بطولا چھ چاکی را دے نو آتن مطلب فاللہ تسلی ذکر کئی پیغمبر تا چھ ماتا پریدا تخپلکار کوا دے ماتا پریدا ولی سنسیموہو علی الخرطوم زبدل داغ ورکم پشن باندے خرتم خود بنده نی کنا خرتم خود آتی کنا نو خرتوم یه ده دی شون تویلی او شون ده انسان سی خو پوزه ای کنا پوزه فالله پوزه باتی نپری کما یا بار پوری خلق خان دی سنسیمو علی الخرتوم داسه چل باو سراو کم خوا دیک دیر لئی اشاره رخا زلیل بیکم رسوا بیکم داسه کار باو سراو کم سنسیمو علی الخرتوم
انا بلوناهم دا اوس واقعا ذکر کوي. الله وی ګوره دا څه لرې خبره نه ده چې زه څه نشم کولی. ولې د دې باغ والا حال وګوره. انا بلوناهم زه ازمیښ کوم په دې باندې کما بلونا اصحاب الجنه لکه ما چې ازمیښ کړی دی مخکې په هغه باغ والاو باندې. دا بني اسرائیلو کې و ښه سړی و هغه باغ باغ یې ډېر لوی. چې کله وخت به شي نو بس هغه فقرا او مساکین به خبر کړو چې راځئ باغ رسېدلی دی. نو ځان له به یې تسره وړه خو ټول به اکثر په هغې باندې تقسیم کړو. دا سړی و چې هغه مړ شي او زامن یې راورسېدو ویاره خو زمونږ پلار ډېر ساده سړی و نو ټول مال یې په خلقو باندې خرولی دی. که دلته دا کار نه کولی نو مونږ به نن د سرو سپینو خاوندانو. وی بس مونږ به داسې نه کوو ښه دي هوښیارو ډېرو. نو چې کله باغ پوخ شو دی اراده وکړه چې کټ کوو به یې که نه اذا اقسمو نو سوګندونه یې وکړل لیسرمنها مصبحینا چې کټ کوي به دي دې باغ لرا خو سحر وختي ګورې چې څوک سترګې لیده کوي چې مونږ باغ نه رسېدو. ولا يستثنون ان شاء الله نوي استثناء ستوي ان شاء الله ده نوي ليو دا معنا يا دا چه لا يستثنون ده خدای برخه بکنه جدا کولا. فطواف عليها طائف من ربك نو چکرو لگو پاغی باغ باندی یو آفتو درستا اغا پی ده دین مخش شو وهم نائمون دیل اودو اوافت پر آغے طائفن سم توافت نو پچا پی رہا اللہ عذاب پر آغے. فأصبحت كالسريم ناغ باغ اگر دی ٹکڑی ٹکڑی تابوی دا بس چاپا تروالے دا سو ٹکڑی ٹکڑی شا. فتنادو مصبحین دی لانوی خبر نوازون اکڑی او بلتا پوغد سباکی ان اغدو علی حرسکم چې سبا کوی به په خپل پټي باندې او په خپل باغ باندې ان کنتم صارمین که تاسو کټ کوونکي وختي پاڅېدو روان شو. فانطلقوا روان شو وهم يتخافتون او یو بل سره پټې خبرې کولې وایي چې څوک ګورې نن د نه مسکین مسکین خبر نشي ټول عمر یې خوړلي یو وهم يتخافتون هغه خبرې پټې پټې سوي اغم دغوی چی اللہ اسفلنہ اليوم علیکم مسکین چی گوری داخل نشی دی باغ تا نن روزی سوک مسکینو پتا سبان لی وغداو علی حرد قادرین. ادی خپل خیال داو چی بس من کامیاب شو خوا منگا چی کم مقصدو اغی کی کامیاب شو ولی سوک خبر نشو وخد وقت ترالو اگر دی دل پخپل مقصد باندی قدرت والا پخپل خیال کی خبر خو لانه دي کنه ښه. فلما رأوها کله چې ویلي د باغ نو مخکې رڼا وه نو رڼا وه بس ملک پاک که نه قالو دی وی ان لضالون مونږ خو لار خطا کړه دا مونږ په بلې لار رالو دا خو مونږ لار خطا کړه چې ښه سوچ وکړه نو وی بل نحن محرومون نه نه لار نه ده خطا شوې خو کار راسره وشو ښه بل نحن محرومون مونگا خو محروم شو دخ پل باغنا. قال اوسطهم اوی اقل من پا دی کی علم اقل لکم تاستوانوی دی لولا تصبحون چه دا اللہ ذکر کوئیو دا اللہ نم پکی اخلے کلمہ وائی گورخ دے نعمت کوئی در باندی اقل من دی توی قرآن خوا چه بکی دا اللہ نم اخلی کنا خوا لولا تصبحون تسولی دا اللہ برحنکو لا تصبیح عرص توی خوا. قالوا دي طولوه سبحان ربنا توبو باسو يا الله تدير پاک ذاتي سبحان رب پاک دي رب زمون انا كنا ظالمين من ظلم قلع خلزان سرا پاک بل بعضهم على بعضية تلاومون مخامق شو بعض بعضو تاچيو بل ملامتكو وي خطاوي چه دو وقت تزو سسو خبر نشيو تاوي تاوي چه را طول عمر زمون اپلار داسي کلی دیو پس دا دی بدا سنکی پدی یو بل سر جگر یتلاهمون
قالوا ديوي يوبل فريدا مما لعمتا كويخو طول قنانگار يخا طول قنانگار يخا قالوا ويدي يا ويلنا علاقت مولر إنا كنا طاغين من طول قمرها يو أو طول سرکش يو وبيوم خو توبه خويس تکنا أتا ربنا يبدلنا خيرا منها يرى زمون خپل رب توميت شتا چه بدل کرا كي مولر بهتر دي باغنا إنا إلى ربنا راغبون ذكا مونغا خبل ربتا روجوكا أبس توبا ميستا دا خوكا نخا ذكا بعض المفسرين لكي چه الله ولا بيا بل باغ واركا أو داس باغو چه دا غي دا انگور يو زنفق با خر نشو لينو دمر داس باغو لو كذلك العذاب دا خو عذاب پا دنیا كي ده عذاب د آخرت د دینم ډیر لوی دی لو کانو یعلمون کاش کدی پوی دی بشارت ذکر کی متقیان اللہ یقینا متقیان اللہ پارا پنی ذرف پل باند جنتنا د نعمت کی اگر جدا حلق دی دیر پرخ دی افنجل المسلمین کالمجرمین اللہ ویلی من بدا سکو ای او بگر دو منگا مسلمانان پشان د مجرمانو نا دیوی ننا یو شیده و داسی تاسو یو تا داسی نسبت کوئی اسی ام بدیشی ہوئی اللہوی ما لکم سو دلیل سرشتے چوئے یو شیده سو دلیل لے نوچے دلیل نشتا نو کئی فتح کمون فیصلہ سنگا بی دلیل کوئے بی دلیل فیصلہ خونو کی ام لکم کتابون تاو سر کتاب شتدے فی تدرسون چتا سبارے کی درسو نا کوئے کتاب کی خلق درسو نا کئی کنا کتاب خود تاہ دا پار نہیں دالمارے دا پار نہیں دا سوگن دا پار نہیں دا ختم دا پار نہیں تبرک دا پار نہیں تدرسون اگر سیم ذلی جا قرآن کوئی دا اگر سورہ علی عمران نے شروع کری دا بما کنتم تعلیمون الکتاب ما کنتم تدرسون را لے ندا سی کتاب شتا دے چی تاسو بکی دا سی درس کوئے سنگا ان لکم فیه لما تخیرون چی پا در درس کی راغلی وی چستاسو دا پارا پا دی که آغا سدی چستاسو خوخیم دا با کرا غلی چستاسو دا سخوخیم آغا کوئے دا سی کتاب بلا سنگا کتابی چری کی ویلی چی حلقو جسوم خوخیم آغا کوئے دا با دا شیطان کتابی نو چری کی دا سی ویلی خوا چین لکم فی لما تخیر چستاسو دا پارا پا دی کتاب کی دا سی خوخکولی مسئلی دی چی بس سکوئے سوم خوخیم آغا کوئے ام لکم ایمانن علینا بالغتن یا استاز دا پار سوگن دو نجی پا مونگ باندی دا سی چی رسیدن کی تر قیامت پوری اللہ ای ما دا سر وعدہ کرے دا سی چی کتاسو ارنگای خود بدل جنت در پا موقع ہے کرنے ایتا اس طرح سوگن دو نجی پا مونگ باندی چی رسیدن کی دی قیامت تروازی پوری اگر سوگن دو نجی پا دی خبر دی چی ان لکم لما تحکمون او تاسو لده اختیار شته ده چه سپیسله کوئی نو کوئی دا کم دیکی چن لکم لما تحکمون او چه تاسو تا بلکل اجازت تخا چه سپیسله کوئی نو کوئی دا سی کتاب خو نشتا دا سی وعده خو اللہ ایمان لکنی چرتا نا تورات کی نا انجیل کی نا قرآن کی اچی دیوی نا زمانگ اخپل اخو خدا نسلهم تپوسو کددین ایوم بذالک زعیم چه کم یو دا دینا دا دی خبری زیموار دیں او خیمون تا زیموار کرنا چه اوی چه او زد دی دلیل پیشکول شما ام لهم شرکاو یادی دا پارا نور خدایان دی فلیاتو بی شرکای مرادی ولی او اخپل خدایان انکانو صادقین کچر دی رشتنی کل دی راولی یوم یکشف عنسا پا غرز باندی یکشف عنساقن چخکارا بکلیشی پندے سمت لبدے یا تین امراض ساق العرش قیامت کے بعد عرش ستن اخکاری کنا ساق اگر ستن اخکاری یک شفان ساق اگر تروز دا قیامت توی چی عرش پا کیولی دیش دویم دامان عن ساقن چلا بالتا کی دخپل ذاتنا پردلری کی خلقتا چو اس را توگو رہے امین خیل خلق تو اخفل ذات خی کنا کشف یکشف عن ساقن قیامت کی با کشف کی اللہ
خپل ذات به خلکو ته ښکاره کوي چې وګورئ راته تاسو ډېر ارمانو ارمانو رېږوئ. ښه درېم معنا څه ده؟ دا یو عادت دی چې کله هیبت ډېر راشي که نه نو خلک پیسې برکوي برکوي داسې دا خلکو یو عادت دی. څه مسله نه ده چې ګنې یاره زلزله راشي نو پیسې بره بره کوئ چې ګناهونه د نه ودوړېږي ګناهونه به دغه ځای وي. نو داسې عادت د خلکو دی چې د هیبت په وخت کې داسې کوي. ښه الله وایي داسې د هیبت رد ده چې یکشف عن ساق د هیبت د وجې نه به خلک پنډه ښکاره کوي. ویدعونا الی السجود او دی برا غوښتی شي سجدې ته فلا یستطیعون طاقت به نه لري چې دنیا کې یې نه وکړي نو هلته به ولیکوي فلا یستطیعون خاشعتا ابصارهم ذلیلې به یې سترګې د دي وترهقهم ذله ترهقهم رسېدلې به یې دي ته ډېر لوی ذلت. وقد کانو یدعون الی السجود او دی دنیا کې چې را غوښتی شو توحید ته او سجدې ته عبادت ته نیکولا وهم سالمون اخرو اموتو خی کول شوا خو نیکولا نو قیامت کې کوي نشي کولی دغسې سیخ به ولاړي او ملا به نه کته کېږي. نو ښه الله ولې هلته کې نصیب کوي تسلی فذرنی پرېږده ما لره او من یکذب بهذا الحدیث او هغه څوک چې تکذیب کوي د دې قرآن الله وایي غما ته پرېږده ته خپل کار کوه. ښه دی سره زه پوهېږم سنستدرجهم زه دې لرورو په دنیا کې اوچتوم درجې وله ورکوم مرتبې وله ورکوم او دی هم په ځان نه پوهېږي او چې ترقي وکړي نو خلق هم راشي مبارکه له او دی هم خوشحاله شي. ولې وایي هغه دغه شو که نه یاره دی څنګه برتي شو بتاوی عیسائی برتی شي اوس کرنل ته نه جوړ شو. ها چې سمندر تیر شي نو بیا ورته نه بل څه جوړ شي نو بل څه جوړ شي دی روان دی په بره باندې الله وی دا زی اوچت سوما اجي سوره اوچت کوم نو بیا به را خلاصوم سنستدرجهم زه نیسم دی لره خو په دمه دمه درجه په درجه من حیث لا یعلمون په داسې طریقه چې دی پوه نشي واملی لهم مهلت ورکم دی لئن کیدی متین زمانی ول ډیر محکم دی. ام تسألهم اجرا یا پیغمبر تا دین سو مال غوښتې دی چې دی دومره ستانه خفه دی فهم من مغرم مثقلون چې دی د هغې تاوان نه درانه شوي دي. ام عندهم الغیب یا دی سره د غیب علم دی دی ته وحی کیږي هم یکتبون چې دی لیکل کوي اور لیکل ضروری کا نہ ارض قرآن ہوئی نو قوم یکتبون قوم یکتبون دا سے خلق لگیا دوی سڑیا بس کملی کا وی داس استلگلی کلی شوی دی دا ہے تو سو ہے دا خود انسان کمال لے ہا چ سور جوان دین لیکل کا دا تے چاوی چ دا استلگلی کلی شوی دی دا دی بدتیانو خلق خبر ہے ہا دی درس نو رستنی قوم یکتبون وی قرآن ہا فاصبر لحکم ربک صبر کو فیصلی خپل رب تا ولا تکن کا صاحب الحوت مکیگا پشان دو صاحب دمئی اذنا عدا کل چچرے کڑا پا تیارو کی وہ مکزوم اٹیر غم جنو لولا انت دارکو نعمت من ربی کنوی مندل دلرا نعمت خپل رب اللہ پی رحمنو اکڑی لنو بی زبیل عرائی مزے بغور زول شیو کو میدان باندھے خدا سے بنو وہ مظلوم دبان دی بدل اللہ طرف نہ ملامتی آوان نہ نہ اللہ پہ رحم کو نو بس ملامتی نشتا کنا ہا وہ مظلوم مظلوم نو ولی فجتبا ربه فجعله من الصالحین فجتبا ربه فجعله من الصالحین بچ کو دل را رب دو داری تکلیف نا داری مصیبت او داری مرض نا نوی گردو دید صالحین نا پچ تاو دامانا چه دقا وقت کلو پیغمبری ورکا نمیر گیڑن راووتا نا اجتبا دامت لب چه راووتا نو اللہ پی رحمو کو او دیر احسانات و سرو کلو دو کدو بوٹے پی زرغن کو بدن بلکل صحیح شو ابی آرار احپل قوم تا
فطول ایمان راوڑا ويكاد الذين كفروا نزيدا كافران ليزلقونك بأبصارهم چه اخيطا لرا پخفل استرگو سر یو دا مانا چه دیو پا پیغمبر استرگ رہستے چه غلی کہنا دمون دا قلائن نم بیاوا نقل گوارے دی پاس لگی آئے استرگ بے پر آوی استفا تابل خبر ہوئی نشتن یو دا مطلب دا دویم دا چه بأبصارهم عربو کی داس خلقو چاری نظر بازو نو چیز چا با قار که دکانا نو نظر باز بے راوستا و سخوشان را خوشان بے که چه پانی او تا بیوی چیزی سلی تاو گورا چیو بے کاسا نو بس عرصو چی بو سروشو نخوا نو دی با ام پا پیغمبر دا تجربی کری دی نظر باز خلق بے والا راوستا چی حرک دیده دا نظر کو نو مون بات نخلاص شو لیزلقونک بے سوال او داولی تا سر بنیتی کی ذکر لما سمعو الذکر کل چی دیستان قرآن اوری کنا نو بس یروی چی سچل و سرو کنا نفراتی ہے دا قرآن سر دے اصل کی خواہ دا و سر نو دے خو دے قرآن سر دشمنی دنو چی دے بیانی نو آگی بس دا منصوبی جوڑی و یقولونا وائی انہو لمجنون یقیناً دا خامخالی ونے دے وما او الا ذکر للعالمین ندے دا قرآن مگر عبرت پارد مخلوقات حسن بصری رحمت اللہ علی ویلی دی چی دا آیت دا بد نظر دعا دا سوک دا نظر چی کنا ندا دیوی و این یکادو اللذین نتر خیر پورے سورت الحق